السلام علیکم مینوالو اندلیب يم د کیمرې په شا په باجا کې مخه ده او په کې تورای باجی دی ملګری دی کپونه دی تاسو وینې وړو کې کلیپ در جوړوم د کیسرما نیروال دی ډیره زیاته مننه کوم د کیسرما نیروال تاسو د فیسبوک په لارو مینې ډیره خوږه غړای لري او ډیر ښه شاعري کوي او دا عزیز ما نیروال سے دے دا عزیز اللہ دیر زیادہ تھا مننا کوم اللہ دیر آتا لری من دیر گران مشر او دا غطورائی باجی دی نو ما خودی تاوی چی دی دا ما کتون کو تا مساپرانو تا جنکای دالی دالی رالی بزای ناس دی مو چی سور سرا نکی گی تا تو لکریب جوڑوم کتون کو انا غم من تو غا ویجی ناجی نا टापी और जोगा किसी तरफ के टापी होगा Thank you.
کې سره مې وروه کبونه جوړي کتل کوي دې لایو به تاسو څنګه غلطي دې دې کې مرابې ده ها دا غږ مراونو بده خپل لیاو